په ایکسرسایز 1.6 کې چې کوم 6 نمبر کوېسچن دی په 9 میتھمیټکس بک کې نو چې کوم تاسو انوال پیپر دی هغه که تاسو وګورئ نو پای کې د ایج کوېسچن اکثر چانسز وي په شارټ کوېسچن کې نو دا یو امپورټنٹ کوېسچن دی په ایکسرسایز 1.6 کې نو کوېسچن کې موږ ته دا وایي چې if twice the sun age and years is added to the father age the sum is 70 but if twice the father age is added to the son age the sum is 95 find the ages of father and son نو په دې کوېسچن کې موږ ته د پلار او د زوی د عمر په باره کې خبره کوي نو کوېسچن امپورټنټ دی توجه سره ورته ګورئ انډرسټینډ کول د دې لازمي دي د دې نه علاوه په دې کې چینجز تاسو ته کولی شي او د دې نه یو بل کوېسچن جوړولی شي نو چې کله ته دې په کنسپټ پوهېږي نو بیا که د دا څومره هم چینج کړي نو تا ته به کوېسچن کې دا هېڅ پرابلم نه وي نو کوېسچن کې موږ ته دا وایي چې د twice the son age and years is added to the father age وایي که چېرته د زوی د عمر زه دوه دومره کمه د پلار عمر په نسبت کې او دا زره جمع کم د پلار عمر سره زما د خبرې مطلب دا دی که مثال په باندې ستا سره د زوی چې کوم عمر دی هغه ټوایس دی یعنې ډبل دی په کلونو په باره کې کلونو کې خبره کوي وایي که دا چېرته زه جمع کم د پلار د عمر سره نو زه به دلته وویلم چې لیټ سپوز زما سره x چې کوم دی دا د سن ایج دی دا زما سره د سن ایج شو او y چې کوم دی دا زما سره د فادر ایج شو مثال په طور باندې ته ما دا نمونه ورکړو x ته چې کوم دی ما د سن ایج وي او y ته چې کوم دی ما فادر ایج وي نو زه اوس لیکم یو ایکویشن به موږ لیکو چې ټوایس د سن ایج نو زه یو ایکویشن لیکم چې ټوایس مثال په باندې د زوی عمر چې کوم دی هغه 2x شو as added که دا زه جمع کما د فادر ایج سره چې فادر ایج ته موږ وای ویلی دی او دا دواړه زه ایډ کما او د دې چې کوم سم دی د سم از 70 نو دا زموږ سره څه برابر دی د 70 یو ایکویشن چې کوم دی زما سره دغه نیکسټ وایي چې but if twice the father age وایي دلته موږ ته وایي چې د فادر ایج چې کوم دی هغه ډبل دی یعنی 2y دی is added to the son age نو که چېرته دا زه جمع کما د چا سره د زوی هغې سره چې زوی هغې ته موږ x ویلی دی او د دې دواړو سم چې کوم دی د سم از 95 نو دا له 95 برابر دی دا زموږ سره دوه ایکویشن راغله چې یو ایکویشن 1 شو بل ایکویشن 2 شو دا زموږ سره دوه ایکویشن راغله اوس به دا مونږه یا د کریمر رول په ذریعه باندې سال کوو یا به انورژن میتھډ په ذریعه خو چې کوم تاسو ته اساني هغه تاسو اپلای کولی شئ خو زه یوز کوم انورژن میتھډ نو فرست اف آل به زه د دې لپاره میټرکس ولیکم چې انورژن میتھډ په ترو باندې سال کوو نو زه به د ټول نه مخکې اول د ویریبل چې کوم کوفیشنټس دي هغه به ولیکم نو د ایکس کوفیشنټ هغه 2 دی دغه شان د واي کوفیشنټ هغه 1 دی دلته د ایکس کوفیشنټ 1 دی او د واي کوفیشنټ چې کوم دی هغه سره 2 دی انتهایی آسان کوېسچن دی خو دیزی پورې چې کوم دی د دې د میتھمیټیکل شکل دې ته جوړول دا لږ مشکل دی چې دې ته راشي نو بیا د دې سال کول انتهایی آسان دي نیکسټ سټیپ کې به چې کوم دی زه ایکس او واي ولیکم چې دا دوه ویریبل دي کامن ویریبل نیکسټ کې به بیا زه د دې چې کوم بهر چې کوم کانسټنټ دی یو 70 دی بل 95 دی دا مو ولیکو چې دې ته موږ بي ویلی شو دې ته ایکس ویلی شو دې ته اے ویلی شو نو موږ به په انورژن میتھډ کې معلومو x equal to a انورس b زمونږ ټارګټ به دا انورس وي انورس تاسو ته پته را دا به موږ فایند کوو په انورژن میتھډ باندې او الریډي تاسو ته پته را چې انورس چې کوم دی دا زموږ سره برابر دی د 1 divided by a determinant adjoint of a د ټولو نه مخکې به مونږ اول a determinant فایند کوو دا لازمي دی نو چې زه determinant فایند کوم د a نو د a چې کوم دی زموږ سره دا دی د دې به زه elements ولیکم 1 2 1 1 and 2 د دې چې کله زه determinant فایند کوم نو فرست اف آل به دا تاسو ملټیپلای کوي چې دې نه راشي 4 بیا به دا ملټیپلای کوي -1 نو دې نه راځي 3 نو 3 زموږ سره determinant راغی نیکسټ کې به زه معلوموم adjoint of a چې فارموله کې دی adjoint of a چې معلوموي تاسو نه د تاسو ته پته چې په adjoint کې به د دوانو پوزیشن چینج شي او د دې دوانو ساين به چینج شي نو 2 2 د دوانو سیټ ته نو که 2 ته چینج هم کې واپس ته راځي او -1 and -1 د دې دوانو ساينونه چینج شو دا راوړه او adjoint او د determinant ویلیو راوړه په دې کې فوټ کنو a inverse equal to ساری ټیک دی a inverse equal to 1/3 او انورس adjoint چې کوم دی هغه زموږ سره دی 2 -1 and 2 اوس دا a انورس چې کوم ویلیو ته فایند کړله دا راوړه په ایکویشن نمبر
a کې چې کوم دی دا څه وکړه فوټ کا. نو چې کله دا فوټ کوم نو x equal to 1/3 او دغه شان 2 -1 -1 2 او د دې سره چې کوم b ملټیپلای شوی دی نو b الریډي تاسو ته پته را چې دا یو دی دا سره په پروډکټ کې ولیکئ چې 70 and 95. اوس به مونږ داسې چل کوو چې دا اول به دا دواړه ملټیپلای کو دا غې نه پس به د دې نه چې کمان سره راشي هغه سره به 1/3 ملټیپلای کو نو x equal to 1/3 دا دواړه زه ملټیپلای کوم نو 2 چې د 70 سره ملټیپلای کی دنه راځي 140 بیا جمع ساری ماینس دی ځکه چې ماینس او 95 چې ملټیپلای شي دنه راځي ماینس نو 95 راغی. په نیکسټ سټیپ کې به زه -1 and 70 نو دی به راشي -70 بیا پلس ټول چې په 95 کې ضرب وکړي دنه راځي 190. اوس به مونږ دا یو بل نه ماینس کو نو دنه راځي 1/3 دا چې کله یو بل نه سبټریکټ کم نو دنه راځي 95 چې د 140 نه لري شي نو دنه راځي 45 او د دنه چې کم دی زموږ سره راځي 120 دا زموږ سره راغی دنه راغی 45 او دنه راغی 120. نیکسټ سټیپ کې به اوس موږ داسې چلو کو چې دا x 1/3 ساری 1/3 به موږ ملټیپلای کو د 45 سره and 120 سره نو چې دې څه ملټیپلای کوم نو دنه به زما سره شي 1/3 multiplied by 45 and 1/3 multiplied by 120. دا چې کله زه یو بل سره کینسل کم نو 3 کم 3 او دنه راشي 15 45 او دا چې ته یو بل سره کینسل کی دنه راځي 40. نو زموږ سره د دینه چې کمان سره راغی x equal to بار زموږ سره راغی 15 and لاندې زموږ سره راغی 40 او الریډي تاسو ته پته را چې x چې کوم دی دا زموږ سره برابر دی د x او y نو x and y equal to 15 and 40. دا زما سره د 14 انسر شو دا زما x انسر شو دا زما سره د y انسر شو. نو x ته مونږ ویلې دی sun age نو مونږ ته پته ولګي چې sun age چې کوم دی sun age زما سره راغی 15 او د father age چې کوم دی دا زما سره راغی father age زما سره راغی 40. دا زما سره ریکوایرډ انسر شو. امید لرم چې په دې کوېشن به تاسو رسیدلی وي. د دې نه علاوه که دې کې تاسو له څه قسمه کوېشن تاسو له په ټیسټ کې هم راشي نو تاسو په اسانۍ سره سال کولی شئ. دا میتډ دی. دې نه علاوه سبسټیټیوشن میتډ باندې هم دا سال کیږي الیمینیشن میتډ باندې هم سال کیږي. ان شاء الله که هغه بیا را روان چې کوم لیکچري زمونږ په هغې کې وي نو په هغه به موږ تفصیل سره خبرې وکړو. خو دا کوېشن د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. اینوال ایګزام کې د دې اکثر چانسز وي په شارټ کوېشن کې دا راتلی شي. نو ان شاء الله تاسو ته به د ډېرې زیاته پیدا کیږي او د خپلو ملګرو سره دا لیکچر ضرور شیر کوئ. کوم لیکچر چې موږ شیر کوو ضرور دا د خپلو ملګرو سره شیر کوئ. ان شاء الله تاسو ته به هم پیدا کیږي او ستاسو ملګرو ته به هم ډېره زیاته پیدا کیږي. نو امید ساتم چې ستاسو سپورټ به دغه شان جاري وي. زمونږ یوټیوب چینل هم شته میس فرو په سیم نیم باندې څنګه چې فیسبوک باندې تاسو ښکاري ټیک ټاک اکاونټ هم شته او دغه شان د فیسبوک پاڼه باندې الریډي تاسو دا لیکچر ګورئ نو ضرور دا مخکې شیر کوئ. ان شاء الله تاسو ته به ډېر زیاته فایده کیږي. اجازه غواړم د نوي لیکچر لپاره د خدای په امان.